کندهار کې د 100 میلیون ډالر په ارزښت د سیمنټو د یوستري کارخونې د جوړیدو چاري تر 55 سلنه بشپړې شوې دي. د کندهار ولایت په صنعتي پارک کې د کندهار په نوم د سیمنټو د یوستري کارخونې د جوړیدو چاري تر 55 سلنه بشپړې شوې دي. مسؤلین وایي چې پر یاد کارخونه د احمد نبی زاده شرکت لخوا 100 میلیون امریکایي ډالر مصرف کیږي چې تر یو کال پورې به د لومړی برخې چاري تکمیل شي. د کندهار په نوم د سیمنټو یوستره کارخونه هغه چې 100 میلیون امریکایي ډالر پنګونه پرې کیږي او راتلونکي کې به دلته تر 14000 کسان په مستقیم او غیر مستقیم ډول په کار بوخت سي. مسؤلین وایي د کندهار صنعتي پارک کې د دغه جوړیدونکو کارخونه چاري تر 55 سلنه بشپړې شوی چې پته چاري به راتلونکي یو کال کې بشپړې او لمړی برخه به ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. د دې کارخونه د چارو تنظیم کوونکی مبین احمد ولی زاده وایي چې دغه کارخونه دوه برخې لري چې د لمړی برخې په بشپړې کې دوه سره به په ورځنی ډول 1500 ټنه تولیدات ولري، خو که دویمه برخه جوړه سي ورځنی تولیدات به تر 15000 ټنه ورسیږي چې د بوجي په حساب 100000 بوجي کیږي. د کندهار د سیمنټ فابریکې 55% تر نیمایي زیات کار بشپړ شوی دی او کار اوس هم ډیر په چټکۍ سره جریان لري او پاتې 55% کار به په آینده یو کال کې تکمیل شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د صنعتي پارکونو د پراختیا چارو رئیس هم د یادې کارخونې د روانو چارو څاره ورزونه وکړه. هغه وایي د کارخونې د جوړیدو چاري په چټکۍ سره جریان لري چې په تکمیل دو سره به د سیمنټو په برخه کې تر ډیره پر ځان بسیا سو. دا یو داسې عام او غټ خدمت چې خلکو ته کول کیږي چې ان شاء الله تر ډیره حد به د افغانستان د سیمنټو کفایت وکړي چې افغانستان ته بیا د خارجه سیمنټ ناراضي او زموږ کمی پیسې چې د سیمنټو په مقابل کې خارج ته دي هغه برامنه سي، موږ بدل ته خپل سیمنټ په خپل ملکی مصرفو. دا په داسې حال کې ده چې تازه د صنعت او سوداګرۍ وزارت د کندهار صنعتي پارک د ستونزو د حل په مخه د 30 میلیون افغانیو په لګښت د یو شمېر پروژو په لیکولو خبر ورکوي او مسؤلین وایي د صنعتي پارک او تولیدي کارخونه د ستونزو د حل لپاره اسلامي امارات کوټلي ګامونه پورته کوي او هڅه ده چې په هیواد کې صنعت واده وکړي چې له برکته به کرنه، مالداری او سوداګری هم وغوړیږي.